دا دومره د زنديق اولاد دی چې د صحابه او توهین یې ښه زده ده او بس خپلو کتابونه بیا هېڅ شي نه ده خبر. دوی ټولو ته همدا ور زده کړي دي نه. دا اوس دا دومره د عائشې رضی الله عنها په شان کې چې کله مې آیات د صحابه ورته وښودل وایي نمیتانیم بگوییم که ای هست. اما یو شی بیخي درته کافي و شافي و. اما یو شی بیخي درته کافي و شافي و د مسلمانانو څه وایي؟ وایي والله نمیتانیم که فارس محترم د قرآن په مقابل کې د قطعي جواب نشي لرلی. استغفر الله. بیا وایي په عربي ژبه کې زه مسلمانانو ته وایم دا رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ورځ راغلل په منبر باندې ودرېدل په منبر هغه الزامي پوښتنې دا بیا دومره غیرت نه لري بیا بل ځای ته وتښتي. ګورې موږ د ام المؤمنین عایشې رضی الله عنها په خاطر بحث کول دی لاړل کوم ځای ته دغه روایت ته راوړل. اوس نبي علیه السلام راغلل دا راوي څوک ده؟ دا راوي دغه راوي وایي نبي علیه السلام موږ ته خبرې کولې. نحو په عربي کې طرف ته وایي. نحو په عربي کې څه شی ورسي په لغت العربیه کې وګوري دا خلک په عربي نه پوهیږي فقط څه شی دغه خپل اغاګانو چې یو څوک چې د په ښکاره باندې ووایي چې ما کتابونه ټول دروغجن دي بیا راځي بیا بدلته دروغ نه وایي. هغه طرف ته هغه صحابي وایي اشار بيده ځکه د نبي علیه السلام په غوږ کې مسجد نبوي وړوکی و نو د نبي علیه السلام په ښي طرف کې د خپل کور د عایشې رضی الله عنها حجره راتلله. هغه راوي وایي اشار بيده یعنی اوس که نبی علیه الصلاة والسلام دور اشاره کړي وای مثلا اوس نبی علیه السلام خو داسې مخامخ صحابه ورته ولاړ د قبلې ته اشاره په منبر ورته ولاړ ده. که تاسې مدینة المنورې ته لاړه الله جل وعلا مو نصیب وکړه چې د چا نصیب نه وي سوی الله دې موږ بار بار نصیب وکړي امین. کله وخت چې تاسو مدینة المنورې ته لاړ سئ دا د نبی علیه الصلاة والسلام روضه مبارکه ده مثلا دلته چې تاسو ته دا د نبی علیه الصلاة والسلام روضه مبارکه ده قبر ده دغه قبر د نبی علیه السلام حجره د عایشې رضی الله عنها د دینه ډایرک دروازه راوتلې و مسجد نبوي ته. په مسجد نبوي کې منبر ده بیا محراب ده بیا د نبی علیه السلام د عایشې رضی الله عنها کوټه ده. دا نبی علیه السلام چې په کومه ځای کې دفن ده د عایشې رضی الله عنها کوټه ده. د ابوبکر چې په کوم ځای کې ورسره دفن ده د عایشې رضی الله عنها کوټه ده. اوس منبر څنګه راځي؟ منبر صحابه وته مخ ته د نبی علیه السلام قبله ته اشاره او په دغه لاس کې ښي طرف ته اوس نبی علیه السلام داسې ولاړ د ښي طرف ته عراق او سوریه دغه منطقې دا طرف راځي. نبی علیه الصلاة والسلام ورته ویل ای خلقو له دغه طرف نه به فتنې راوځي او د شیطان ښکر به له دې طرف نه راوځي. اوس متوجه سي دجال به په آخري وخت کې له کوم ځای نه راوځي په فتنو د قیامت په ورځو کې بعضې روایتو کې راځي د فلسطین په حدودو شاوخوا کې به دی راوځي. دا عراق ټول سره سرحد لري فلسطین سو شام سو عراق سو دا سره نږدې دي. ایران هم ورسره تړلی ده. دجال به هم له دغې منطقې نه راوځي او نورې فتنې که تاسې وګورئ په دې عراق کې تر ټولو زیاتې فتنې چې راوتلې دي په دې عراق او شام کې راوتلې دي له رسول الله صلی الله علیه وسلم له وفات نه وروسته. ګورئ د علي رضی الله عنه جنګ چیرې سوی ده؟ د عراق کې سوی ده د جنګ صفین له معاویه رضی الله عنه سره. صفین یعنی د سوریې حدود راځي اوس او د عراق حصه ده. د عراق حدود او د سوریې په منځ کې دا منطقه راځي. دا جنګ سي سوی نهروان جنگ په همدې منطقه کې سوی. حسین علیه السلام چیرې شهید سوی؟ نبی علیه السلام چې اشاره کړې ده چې دا فتنې به له دې طرف نه راوځي د خوارجو فتنه له دې ځای نه راووته. نورې فتنې چې بیا راوتلې له همدغه ځای نه راوتلې دي. تاسې دا تاریخ که مطالعه کړئ وی ګورئ ټولې فتنې له همدغه طرف نه راوتلې. اوس دلته الزامي خبرې دي. اوس ګورئ هغه راوي وایي مشهور ځای ده یو څوک چاته مثال ورکوي ولا هغه د پلاني طرف نه ده بالکل هغه مشهور ځای په مثال کې ورکوي. اوس د ده په خوا کې خو بل څه شی نه و فقط د عایشې رضی الله عنها حجره ده وایي دې خوا ته اشاره وکړه ان دغه طرف ته اشاره وکړه. استغفر الله. مسکلانه الله جل وعلا رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې ځای دفن کوي په غزه کې شیطان ښکر راوځي. دا د رسول الله بیا اوس نبی علیه السلام خو په همدغه ځای کې دفن ده په همدغه کوټه کې وحی راتلله په همدغه کوټه کې جبرئیل علیه السلام ورته راتلل. یعنی الله جل وعلا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دومره په بې قدر سترګه کتلې چې د شیطان د ښکر راوتلو په ځای کې دفن کړی ده.
د دې خلقو د دښمنی درته واخیم د رسول الله له بیبیانو سره. بیا د اهل سنت کتابونه دي دا په خپلو نفسي خواهشاتو تاسې ما ترجمه کویه سسي اهل سنت علما درته وایي. اوس مثلا دا لایف درته راپورته کړي علي بارک الله فیکم. دوستان زر کو دا سکرین سره 1 میلیون پوره کړئ زمریان دا کمنټونه پرې دی غوړی کمنټونه ته پرې دا سکرین سره 1 میلیون پوره کړئ علي زمریان زر کو دا به درته ښکاره کوم مسلمانانو لیک صبر وکړئ. دغه غریب هم ډیره چالاقي وکړله. ما دا د فارس محتوا یو پښتنه ترې نه کوله خو چې ته د خپل کتابونو انکار وشوې نو ته د دین او مذهب د کم ځای څخه وای کم ځای څخه زده کوي. راسي زه دا استاسو ته د اهل سنت زموږ کتابونه سدي الحمدلله. ګوري مسلمانانو امدغه خبره قال الامام البخاري حدثنا موسى ابن اسماعيل حدثنا جويرية عن نافع. الفاظ دي روايات نسي ولا خدي ام المؤمنين عاشر منها توهين بكيكي خو عن عبد الله رضي الله عنه قال قام دغ عبد الله تسوك ده عبد الله ابن عباس ده يا عبد الله ابن عمر ده قال ديواي ويقام النبي صلى الله عليه وسلم خطيبا النبي عليه السلام يرجي خطبه فأشار نحو مسكن عائشة فقال هنا الفتنة ثلاثا من حيث يطلع قرن الشيطان أو راسيه. ومراد النبي صلى الله عليه وسلم بإشارته نحو بيت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها الجهة جهته أي جهة المشرق. بالکل قارس المشرق طرف النبي عليه الصلاة والسلام إشارة وكرلا. بیا امدغه یو روایت نه ده دا ډیر روایتونه دي. د امام بخاري مختصر راوړی د نورو کتابونو. اوس مثلا په بخاري کې بل ځای کې راغلي دی وګوري عبد الله ابن دينار عن ابن عمر رضي الله عنهما. امدغه عبد الله ګوري لان یو دقیقه د عبد الله ابن عمر دغه ګوري عن عبد الله ابن عمر سي امام بخاري د کوم روایت راوړی ده رضي الله عنه. امدغه روایت عن ابن عمر رضي الله عنهما قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول الفتنة من ها هنا وأشار إلى المشرق. ودوم روايت کی واشار الى المشرق امدغه خبر امر راغلی دا واشار الى المشرق واشار الى المشرق. بیا امدغه روایت بل ځای کې بیا په بخاری کې پسرا وړی دا ګوره امدغه عبد الله ابن عمر رضي الله عنهما وای قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم يشير الى المشرق فقال ها ان الفتنه ها هنا ان الفتنه ها هنا من حيث يطلع قرن الشيطان. امدا بخاري راوړی خدا سي یو څوک تحقیقي بحث در سره نه کوي هغه یو شین ځای ته ځان تخته کړی وي ته راپورته کړو ته راځه تحقیق ګوره بیا داسې به نه کوي چې په خپل جهالت باندې تخته یې ولي خواته دې سر نه خلاصېږي او نه سر خلاصوي. نعره تکبیر الله اکبر ولله الحمد. حارس بلک چې لایب کې نه ښکاري لکه چې لایب نه تللی هغه وته ما ولټولو نه ستا هلته ستا ما ته کمنټ کړی و دوستانو. قاری صاحب یو بل هغه څه درته راپورته کوم چې دی څه وایي ساقي راپورته سره راځه راس هغه سي محترم افغان صاحب ستړي مې صاحب خیر راغلی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ الله. علیکم السلام. ساقي ته د ریکوست کو ضرورت تختیدو نوم دې چې واخیسته و د تخته مالته ودرې خو ته ویل چې زه درځم خپل لیکلی ما خو نو لیکلی ورته دا لري کړی دا لمنه راکړه کوم یو قاری محترم والله خبره دلته دغه خلق سره دی خو کی بنگش مهرباني بنگش لاړو توکلتم مهرباني تاسو مې خلاص کړ توکلت علیک یا رب. دغه سړی نوم څه شو دا مخکې سره غلی و قاری صاحب محترم علي پیدای غونتی نوم لیکلی و خو نشته زور پسې ګرځم نشته لایف نه وتلی نه ورته دی ولالت ځان په دې غلی کو چې دلته مې دغه د مشرق لفظ ورته وښودل اوس خو په ده باندې بله بهانه ودرېدله نه ودرېږي قاری صاحب چهار ځای کې ناستې درته را پیدا کوم صبر وکړه بیرته به راسي راسه ډارېږه مه راځه په خیر مهرباني وکړئ برات مهرباني محمد اصا براتی مایک مخلاص ده مهرباني څه پوښتنه لرئ بچی بخ بنداز ورکاو
دوستانو کوشش وکړئ سکرین سره 1 میلیون ته ورسېږو هلې زمرین لږ راویښ شئ زر زر کوئ ویده کېږئ مه ښه دا کس څوک ده کفتان مهرباني تاسو مې خلاص کړئ. السلام علیکم قاری صاحب محترمین. د الله بندگانو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عزت او د ناموس دفاع کې دغه مړ سترګې ناست یاسته د الله یې په سکرین ټکېدل هم همدغسې ولاړه ده. تاسو به هم بیا وایئ چې موږ د رسول الله شفاعت غواړو په ورځ د قیامت به بیا شفاعت غواړي. سلام علیکم وعلیکم. قاری صاحب محترمین یو پوښتنه کړم که جواب یې راکړي. یوه پوښتنه هم نشته تر څو چې مو د لایف شرطونه نه یې پوره کړي یوه پوښتنه هم جواب لایف او قربانه کړي. دوستانو خلاص وکړئ دا لایف ګوره 2 غنټې وسولې تاسو تر اوسه دا 1 میلیون نه ده پوره کړې. دا څنګه مینه ده د الله بندګانو. هغه د احمدزي په نامه چې مخکې یو څوک راغلی و هغه مړ سترګې هم دی لایف ته ناسته هغه څه د قاري صاحب اله العالمین د دې روزي مبارکې میسې په خاطر په هغو عذابونو گرفتاره کړه. یا حي یا قیوم یا ذا الجلال والاکرام. امین یا رب العالمین. د غیرت نه ده کړی یا الله د پیغمبر په خاطر د زورول یم اله العالمین دی په قبر کې چې رسول الله پښتنه درنه وسې من نبیک اله العالمین په هغه وخت کې ګونګی کړ. امین یا رب العالمین. په هغه وخت کې د رب العالمین جل وعلا ګونګی کړ. او خدای قسم چې په تراوحو کې په ختم کې په یاد باندې راشم دا دعا درته کوم. معنی یې د ما په رسول چې چا غیرت را سره نه ده کړی او زی توهین کړی تحقیر کړی یما نو بیا د ما محکمه الته معلومه ده اله العالمین دی په داسې عذاب گرفتار کړه په داسې عذاب. هغه خبرې د موږ اوس هم په یاد دي را سره ساتلې مې دي سکرین ریکارډ کړي مې دي په ښه ځای کې مې ایښي دي په ښه ځای کې به بیا درته وایم چې دا ده انشاءالله له یاده مې نه یې وتلی او داسې مه راته ګوره چې فقط زه په ټیک ټاک کې ناست یم. ښه دا خبرې مې تر اوسه چاته نه دي کړي نه کوم بیا به درته وایم چې اوس را مخکې شه د ټرام امتي د مودي امتي اوس را مخکې شه. بشک ان شاء الله الله تعالی دې لیونی دغه کې زه د ډېر شکی یم دا د ټرمپ امتي او دا د بایدن امتي دا په کوم حساب کې قاری صاحب محترم؟ دا خو ډېر د کلیسا مزدوران د کلیسا جاسوسان چې دي دا په خلو باندې وایي چې موږ د رسول الله امتیان یو. دا که د رسول الله توهین کېږي که د رسول الله د بیبیانو توهین کېږي که د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه او د اهل بیتو توهین کېږي وایي پروا نه کوي تی دفاع مه کوه د دې فتنه جوړېږي له دې نه. او مقابل طرف روافظو شی چې د رسول الله د صحابه او د امهات المؤمنینو د خلفاء راشدینو توهین سپکوي کې پروا نه کوي هغه دوی خپل کار دا د ټرامپ امتیان دي دا او دا د مودي امتیان دي. او اله العالمین د داسې خلقو په ورځ قیامت چې له قبرونو راپورته سي او په تندي دا لیکلي چې دا د مودي والا دی او دا د ټرامپ والا دی. الله مهربانه. دا کس نه درېږي په ایمان او په صداقت او په اخلاص را سره درېږي ودرېږي که نه ودرېږي بیا لکه هغه لیونی سپی له شاره پسې مه غپي بیا د خپل کار کوه. بالکل قاری صاحب. السلام علیکم. عمر جانه څه شي مې ویل؟ وعلیکم السلام. که په اخلاص درېږي خو ودرېږه او که نه بیا لیوني سپي غوندې تر شا مه غپېږه. مې مه غپېږه را سره زه خپل کار دې کوم. دا کس څوک د مهرباني وکړي عادي مهرباني تاسې مې خلاص کړئ. مستر پاشا صبر وکړه نمبر باندې غږ درته کوو تلواره دې ده عادي مهرباني مایک مې خلاص کړه. السلام علیکم قاری صاحب. وعلیکم السلام. قاری صاحب محترم څنګه یې روژې سره ښه قدرمن صاحب دغه هغه څه بیرته راپورته کړي ښه. قاری صاحب محترم یو وړه غوندې پوښتنه مو کوله او بس د تاسو دیدار ته راوختو مو چې دیدار وکړو سره خبرې وشي. مو ګوډې چلولو سره ټایم وینه کله کله داسې هغوی تر اویره نه پاتې کله وکړو کله پاتې شي څه ګناه خو نه لري کله کوي کله نه کوي او ډیپټي کې یو بس دی واجې نه کله پاتې شي ډیپټي ورته پرېږده د الله عبادت ته په دې مبارکه میاشته کې ښه دوه ویس ورځې روزې پاته دي ښه دا درنه تېرېږي 11 میاشتې دا ډیپټیانې وکړلې 11 میاشتې ډېر خوبونه او ډېر کارونه او ډېرې ډیپټیانې دي وکړلې ښه الله عبادت نیسه چې خبرې خو مکمل خلاصې کړي الله عبادت ته مخ څخه منډه کړی
د اول شپه د روزې رب العالمین جل وعلا یو اواز کوونکي ته اواز ووایس، یو اواز وکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یا باغی الخیر اقبل، اے مؤمنه مسلمانه دا د خیر موسم در مخکې څه د الله د رضا موسم نه ده. فيه يزداد الرزق المؤمن، په دې میاشت کې د مؤمنانو رزق الله اضافه کوي په عبادت سره، په تقوا سره، په توبې سره، په بخښنې غوښتنې سره. ډیپټیان 11 میاشتې کې موږ نه سولې، والله دا خبره له زړه درته کوم، په والله چې د رب عبادت دې په ډیپټي په خاطر په دې روزه کې پرېښودل، که ته په ټول عمر د رزق چښتن بیا به دې ما لاس ته بنګړي اچي. بشک قاری صاحب که د رب جل وعلا عبادت د دې مبارکې میاشتې په دې خاطر پرېښودل چې ډیپټي مې ده، کار مې ده، مزدوري مې ده، دکانداري مې ده، ټیم نه پیدا کېږي. په رب مې دې قسم مې که په دې مزدوري او په دې تجارت کې په ټول عمر ته بیا په نس باندې موړ شوي، په رزق باندې موړ شوي. دا ټول دا یاد وساتي ټولو مسلمانانو ته وایم چې د روزې د میاشتې دغه عظیم فضیلت او عبادت دې په دې خاطر باندې پرېښودل چې ما ډیپټي ده. دا 11 میاشتې ډیپټي دي بس نه وه، دا 11 میاشتې پیسې جمع کېدل او مزدوري دي، یو څو بل څو بل څه په وس کې نه. دا مصرف نه درته وایي چې روزه ټوله شپه په عبادت نه، تقسیم یې کړه، یوه حصه د کار وکړه، یوه حصه د عبادت وکړه، یوه حصه د خوب ته ورکړه. رب جل وعلا دا نه درته وایي چې ټوله شپه ماته په خوب باندې ودرېږه عبادت، نه، تقسیم یې کړه. رب نجات د رب جل وعلا نجات ته ځان تیار کړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې وایي چې دا داسې میاشت وهو شهر صبر وشهر المواساة، داسې الفاظ راځي، او کما قال النبي صلی الله علیه وسلم فيه يزداد الرزق المؤمن، په دې میاشت کې د مؤمن مسلمان رزق الله زیاتوي. په څه شي زیاتوي؟ چې الله ته دې وخت ورکړه، الله تعالی ته په رزق برکت درکړي. بشک او د ځوانانو مسلمانانو ته وایم دا خبره مه کوئ چې والله ډیپټي مې ده او هغه مې ده. ډیپټي خو د 11 میاشتې دغه ډېر څونه چې رب ته نسي ورکولی. نن سبا غالبا اتمه روزه ده، موږ کنه هم ده، نه هم ده قاری صاحب محترم. الله السلام علیکم اتمه ده قاری صاحب. موږ نه هم ده، موږ ان شاء الله په ورځ قیامت یو قدم درنه مخکې الله دې ټول مخکې. اوس غوږ سي ګوري یعنی یوې سورې پاتې شوې له سبا پرته، دا څنګه روانې دي په خدای قسم. لا اله الا الله. یا رب یا رب یا رب ته دې تا عبادت او بندګي پکې را نصیب کړه. یا رب ته مو له جهنم نه پکې خلاص کړه. امين. دې میاشتې چې څونه را مخکې کېږي په پولي سرعت به بیا داسې په مخکې باندې ځي، او که دې میاشتې ته بهانې جوړولې بیا به که خدای کې ولورې بور باندې ناست یاست، کباب به یاست په پولي سرعت باندې، داسې نازولی بوی به مو ځي، داسې خوندور بوی به مو ځي، داسې ټکا به مو خیزي. ښه دې میاشتې ته وخت ورکړي، خدای مو غرق مه کړه. ښه مننه مو مل یار جنریټر دې لږ زره تیز کړه کنه یار. یا خوب لیدلی دومره خو مې ورد وایي په خوب و څه شي داسې خوب دا 3 ورځې کې قاری صاحب امام لیدلی نه راغلی ده. What is this? This is H افغان. ښه افغان صاحب څنګه یاست؟ الحمدلله قاری صاحب ته ښه یم. ښه قدرمن سي. اسمال لکه څه شي نوم دی ده؟ اسماعیل خان مهرباني. اسماعیل خان مایک دې خلاص کړه. ښه زه هغه صاحب خو پړچنار ته لاړو، هغه صاحبان پیدا نه کړل. یو کس مې ولیدل، ښه یو که غږ مې لري، تاسو خو مو السلام علیکم قاری صاحب محترم. وعلیکم السلام. واجد صاحب لږ صبر، یو منټ صبر. قاری صاحب محترم لږ دی خاطر خیال وکړه. ادنان بنگش سے مهربانی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. څنګه یې قاری صاحب ښه جوړې؟ هغه صاحب یې نه اهل سنت والجماعت. ها مهرباني. بس کار ته لګیو ماشاءالله ډېر ښه ولګېدی او انشاءالله انبوکس وینو لږ معلومات مې درنه لرل خو پرسنل کې. پرسنلي بیا څه شی ده؟ قاری صاحب شخصي یعنی شخصي څه شی وغواړي وکړو؟ شخصي کې به انشاءالله به زنګ وایم. صحیح ده؟ شخصي کې صحیح ده. صحیح ده؟ الله مې کامیاب. الله
تر دا شخصي دی یاد کړه چې څه په بلا ورکړې په میسنجر کې رقم رنګونه روان دي دا څنګه بنديږي جواب ورکول خلکو ها نه آی ډي مې خپل پښ کې خلاصي بیا هم زنګونه را روان دي ونه خو هغه تاسو پکې مسؤل یې ځل مومن دارالحفاظ فیسبوک پاڼه کې او که کوم ملګری وست خبرونه په وخت کې زنګ درته وږي و چتوي ما خبرې به موږ ماورو که فیسبوک پاڼه کې څوک زنګ درته وایي نو ان شاء الله جواب ورکړئ هغه راغلی دی ورته ریکوست کوم آغاز عبد الله یوسف زئی السلام علیکم مولوی صاحب وعلیکم السلام مولوی صاحب محترم کې بخیر ہیں بدرمن سی صبری روزی سره څنګه مولوی صاحب محترم نجب کی حال حوال دي مهرباني روزه کې خو داس خوشاله یم چې باور دی وسله که په جنت کې سیم الحمدلله ثم الحمدلله الله پاک دې مولوی صاحب محترم خوشاله لره ولا مولوی صاحب محترم دا غږ دی اورم ډیر زیات خوشاله کېږم نو مولوی صاحب مولوی صاحب محترم سره جکسم نو ډیر سخت خوشاله سم نو ولا خیر دې وسی مولوی صاحب الله پاک دې زوندای لره مسافر یو مونږ مولوی صاحب الله مملسه خدای جل وعلا دې مسافر وته حلال رزقونه حلال مزدوریانی الله قربان سمولوی صاحب محترم الله پاک دې جنت کې مولوی صاحب مننه الله مملسه قربان کو وخت الله مملسه واجد ارمان مهرباني تاسو ما اخلاص کړئ قاری صاحب محترم یوه پوښتنه مې ده نه کوله وکړو یوه پوښتنه باندې وکړو قاری صاحب محترم د دلته آنلاین هغه کاروبار جوړی سړی که نه نو پیسې ورکوې چې خو ګټه درته رسي تاوان درته نه رسي دا سود ده آنلاین کاروبار کې چې د چا مکتب او کمپنۍ او شی نه معلوم دا ټول سودي دي ښه دا ناروا دي ځان ځینې وساتئ ښه بس ډېره مننه ښه